مقصد دا آمد مصطفیٰ دا شو او اعلانیو کو کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تاسو بہتر قوم یئی، بہتر امت یئی صرف پدے وجہ باندے چھ بخپلا پا قرآن او پا سنت زان پوئے کے بیا دا اللہ احکامات عام مخلوق تو رسے. کا بادشاہ دے اغتم لارشے، کا تاجر دے اغتم لارشے، کا ڈاکٹر دے اغتم لارشے، کا انجینئر دے اغتم لارشے، کا بزنس مین دے اغتم لارشے، کا کم شعبے سرے تعلق دے اغت لارشے. ہم ورطا دا پروردگار حق ہے، ہم ورطا دا مخلوق حق کا رکے اغم پدی دن باندے راولے. آقا دے دا پارا راغے چھ دا نظام بدل کی، نظام ختم نکی، نوے نظام در نکی، بلکہ دے نظام کے انقلاب راولی. دا مخلوق نظام آ بدل کی، دا خالق نظام پاغے باندے واچئی، مخلوق بشریت برابر کی. دا مقصد ہو دا آمد مصطفیٰ خنن امت مصطفیٰ اگا مقصد ہیر کو دا جاہلیت رنگنا واپس بدئی باندے راغلل عذابنو سر حرزے کی مخدی. نن زمون موضوع دا مقصد دا آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. دا ټولو نه وړاندې د بنیر زخمونه لا ورغلي نو چې د کونړ دړې په قبرستان باندې بدلې شوې. د افغانستان زرو نبر مسلمانان په زلزله کې په نیمه شپه کې د خاورو لاندې دفن شو، خپل کورونه یې قبرستان وګرځېد. لا د سوات اوبه اوچې نه وې چې د پنجاب 1500 نه بر کلي ہر کور په تالاب باندې بدل شو. صرف دانا چې مخصوص علاقے، مخصوص کلی، خاص مقامات په داسې غټو مسائلو آسمانی آفتونو کې گرفتار دي، بلکہ کمون پروئے زمین باندې د مسلمانانو حالات وګورو نو دا سیلاب او زلزلے صرف پدې باندې بس نه دا. څو ورځې وړاندې د سیلاب سلسله شروع ده، په ټول ملک باندې مجموعي د ګرانۍ، د مهنګۍ او قسمه قسم سیزونو قحط راغی او گرانی اسمان سره خبره کوي. د 1500 توړه 2.5 ته ورسېد. نو که یو قوم د وجود په لحاظ سره نقصانی شو، یو قوم د مال په لحاظ سره نقصانی شو، نو مجموعی سطح باندې دا قوم اسم د فقر او فاقو سره مخ وو، غربت او مشکلات سره مخ وو. اوس د دې سیلابونو اثرات با څومره کاله په دې خلکو باندې باقي وي. کله د مرضونو په شکل دا ډینګي دا او دا فلانه مرض او دا فلانه وبا، ځکه دا سیلابونه ځان سره امراض وروړي او بیا کدا نه نو قحط او غربت سره مخ. نو دا مجموعی سطح ملت مسلمہ په مشکلاتو گرفتار دے. دا غزہ مظلوم مسلمانان بیار و مددگار امت مسلمہ پریخی دی. پا غزے کے دا غی کورون فنا شو، دا غی مریضان اسپتالون برباد شو،
پاغی باندې قحط لوګه دا تند دا حکمران هغه په دې باندې وګ نه کوي انجام او اثرات عام مملکتونو ته ورسېدل یمن وګوره په مشکلاتو کې گرفتار دی لبنان وګوره په مشکلاتو کې گرفتار دی د شام مسلمانان وګوره په مشکلاتو کې گرفتار دی اردن وګوره حیران او پریشان دی او ته بل طرف ته کته په مصر باندې نظر وکې نو د سیسی پرنګ ظالم حکمران هغه بر سره اقتدار دی انسانان مسلمانان تسان نشي اغسته کته عام مملکتونه د مسلمانانو وطن لیبیا وګوره نو په هغه ځای کې مجموعي صورتحال برباد دی نو مشرق وسطا مسلمان په ځان باندې اخته دی بیا دې وطنونو کې ایشیا مسلمان تکلیفونو سره مخ دی بیا عام دنیا کې مسلمان باندې ځمکه را تنګه ده ته توجه که دې حالاتو ته که ته دنیا او جغرافیه باندې خبردارې نن دې وخت کې که مسلمان گرفتار دی نو په هغوی باندې د برنه هم مسلمان حکمران مسلط دی چې جابر دی ظالم دی قسمه قسم رنګونو کې خپل قوم ته مشکلاتو سره مخکول غواړي او مخ کړی دی د هر حاکم مقصد نن دولت او پیسه ګرځېدلې ده نو دا صورتحال دی اصل اسباب شاته څه دي طالب وی مقصد آمد مصطفیٰ مونږ نه دی پیژندلی موږ په دې ټولو غمونو باندې دردمند یو او مسلمانانو نه غوښته کوو که څوک د کونړ مسلمانانو سره او د افغانستان مظلومانو سره امداد کوي نو په جار باندې دی کوي د بنیر مسلمانان خپل مړم په سر پروت دی هغوی سره امداد رسول شیخ کاره دی کوي صرف په دې باندې بس نه د پنجاب کې مسلمانان که دغه فقر فاقو خلکو سره امداد کولی شي نو زړه دې کولو کې او هغوی سره د امداد وکړي د امت مسلمه مسلمانان د غزه مظلومان دې نه پرېږدي د دې کلي نه که بایکاټ د یهودو د نصوارو د پروډکټس په شکل کې کولی شي نو خپله ایمانی فریضه ادا کا خو یو نه یو محاذ کې د دې مسلمانانو امداد وکړه دعا کو رب کائنات دی چې څومره مظلومان په دې مشکلاتو کې گرفتار شوي دي رب کائنات دی د هغوی د شهداو درجات بلند کړي پسماندگان او کمزوري ضعیفان او تلپاتې دردونه چې د چا په زړه باندې شو پروردګار دې د هغوی زړونو دپاره په خپله مرهم پټی شي او څومره مسلمانان چې مریضان دي په هسپتالونو کې پراته دي او په دې مشکلاتو کې پریشانو سره مخ شوي دي رب کائنات دې دیرپا او فوراً عاجل هغوی ته شفای کامله عاجله ورکړي باقي مسلمانانو ته دې رب د استغفار توفیق نصیب کړي چې د موجوده حالات او مصائبو نه پروردگار منګ او تاسو بهر کړي قرآن ختم کړی دا وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون محبوبا د مکې په ځمکه باندې ته موجود یې دا خلق چې څومره کفر کوي دا خلق چې د کعبې حرمت څومره پامال کوي آزاد دي کوي دي دا خلق چې د ظلم کم انتها کوي بالکل دی کوي دا آزاد دی او دی بچ دی ولی سوجدا رب کائنات فرمائی وانت فیہم ستا وجود پاک پدے قوم کے موجود دے ترسوچ ستا وجود اطہر جسد مبارک پکم قوم کے موجود وی در رب العالمین غیرت اجازت نور کئی چپاغا قوم عذاب راشی ستا دا وجود پاک برکت دے دا وجود اطہر برکت دے چدا د مکې مشرکان بچ دي
په دوی باندې د قوم عاد او ثمود پرنګ عذاب نه راځي تر څو چې آقا و مجموعي سطح باندې قوم او ملت او د آقا امت د عذاب نه محفوظ و کله چې آقا کریم دنیا نه پرده وکړه نو دویمه لاره پروردګار پرېښې ده وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون کته موجود عذاب بن راولم کته نه یو قوم د بد کردار کوي ستا ملت او امت په ګناه کې مبتلا ای غواړم چې عذاب پې راولم څنګه به بچ کېږي د عذاب نه وهم یستغفرون تر څو چې قوم توبه وباسي استغفار کوي رب کائنات فرمائی دا قوم او ستا امت به محبوب عذاب نه بچي کستا وجود پاک موجودی دی چې څومره کفر هم کوي رب عذاب نه نازلی ستا وجود پاک د دنیا نه پرده شو دی چې څومره ګناه کوي خو استغفار ورپسې کوي توبه وباسي صدق دل نه ندامت او پیمانتیا ښکاره کوي رب کائنات به په دې قوم باندې بیا هم عذاب نه راولي دا د الله جل والا احسان دی افسوس مسلمان نن د آقا صلی الله علیه وسلم ژوند او سنت د خپل ژوند ویست ما یو کتاب کې کتل د آقا وجود اطهر موجود دی هم عذاب ناراضي آقا نشتا خداغه اسوه حسنه داغه سنت په قوم کې موجود دی هم به عذاب ناراضي افسوس هم آقا منگ نه پرده کړی دا هم د آقا سنت منگ په خوخه باندې شاته ورزولی د کوم سنتو ګارنټي چې پروردگار قرآن کې اغسطه دا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوة حسنہ در رسول اللہ پا جن کے تاسو دا پارا بہترین نمونہ دا او نجات دے زکا وما ارسلناکا الا رحمتا للعالمین آقا چه رب راستو لے دے رحمت دا کل عالم دا پارا دے ہم وجود منگ نہ پردہ کرے دا ہم سنتون منگ پشا باندے غرزولی دی اثر دا دے امت مسلمہ مجموعی طور باندے مشکلات سر مختی دا آقا سنتم شاعت غرزولی دا کفر طریقے مخبلی کڑی دا کفر نقش قدم مخبل کڑے د کفر عیاری او مکاری او دا غي سټیلونه مونږ ته محبوب شوي د کفر وطن ځان د پاره نجات ګڼو د کفر لمن هم حکمران نیولې ده هم په کلي کې د عام ساده خلکو نیولې ده د کفر لار هر چا په خوخه باندې اختیار کړې ده او د کفر سټایل ځان د پاره فخر ګڼي بیا داسې مشکلات چنن ورسر امت مسلمہ مخ دے او رب کائنات فرمائی اولا یرونا انہم یفتنون فی کل عام مرتا او مرتین ثم فی کل عام مرہ او مرتین رب کائنات فرمائی عجب انداز کے وی دا خلق بیام فکر نکی ہر کال پدی باندے یو نہ یو شکل کے عذاب راولم ہر کال پدی باندے یو نہ یو شکل کے تنبیہ و خبردارے پا قسمہ قسم مشکلات و سرور کو دی بیام دا فکر نہ کرنا لیو نصیحت نہ قبلی ولا هم یذکرون کال دو مخکم زلزلے کال دو مخکم سیلابونو دا بیا راغلل سور لسو مخ کے قرآن بیلی دی اولا یرون نگو رئی انہم یفتنون فی کل عام مرہ و مرتین چہ ہر کال یوزل دوزل زتا سبان دے عذاب راولم بیام سبق ناخلی تو بنو باسی
عجب وی او امن اهل القرى ان یاتیهم بأسنا بیاتا وهم نائمون. دا د کلو والا نه پوهیږي د کونړ زلزله کم وخت راغلی ده؟ څه ټایم و؟ 12:30 بجې. او بیګا په موږ تاسو باندې زلزله څه ټایم راله؟ نه صد پاسه ګوره شپه. الله عجب وی او امن تاسو په امن یې اهل القرى دا کلو والا ان یاتیهم بأسنا چې په دی باندې راشي زمونږ عذاب بیاتن شپه کې وهم نائمون دی بودی او سحر به خلق مړي روچتای. عذاب براشي شپه کې تب خبرم نه سحر به خلق مړي روچت. دا قرآن وی. د بنیر سیلاب څه وخت راغلی؟ سحر 8 بجې وي 8:30 بجې. خلق سکولونو ته روانو او یا سکولونو کې داخل شو. کورونو کې زنانه بیغمه مصروف او لکان کرکټې کوي لوبې کوي. او امن اهل القرى ان یاتیهم بأسنا ضحا وهم یلعبون. رب کائنات فرمائی تو پا امنے پتا سبان دے با عذاب راشی دحن دا چاش پا وقت کے دحا چنور را پورتشی و رنا الخ وری وهم یلعبون تاسو بلو بے کوئی خبر بمنے. قرآن سور لسوکال مخ کی وئی دا دستور و عادت خداوندی دے. عذاب دا سے وقت کے راولی چتنا خبری فکر کے دم نئی او کور دل کبر کی. اصل وجہ صدا من مقصد دا آمد مصطفیٰ ندے پی جندے آقا ندے راغلے تجارت شتا لإیلاف قریش ایلافهم رحلت الشتاء والصیف. دا مکی قریش شام تم تجارت لزی یمن تم تجارت لزی آقا و نبوت ندے راغلے و تجارت شتا. بیاویم آقا ندے راغلے زراعت شتا زمیداری شتا. مدینہ دا سرخیز مکہ دا و زراعت زمیداری دا. طائف سرخیز مکہ دا با آغازے کی زمیداری دا. آقا ندے راغلے نبوت ندے ملو او زراعت زمیداری شتا. آقا ندے راغلے منگو تاسو سرکاری نوکرے پس منڈے ہو. دا روم او دا فارس دا کیسر او دا کسرا پا دربارونو کے مزدوران شتا. اغوی ماہانہ تنخواہ اخلی 15 زرا کسان کچن سنبالی. نو گورا آقا ندے راغلے سرکارم شتا دا سرکار نوکرم شتا. آقا ندے راغلے تجارت شتا. آقا ندے راغلے زمیداری شتا. آقا ندے راغلے نوکری شتا. آقا ندے راغلے د خلکو پراپټي او جیدات شتا. آقا ندے راغلے د خلکو رشتې خپلولي شتا. آقا ندے راغلے قائدین او لیډران شتا. نو آقا بیا ته څه لرالې؟ تجارتمو زراعتمو روزګارمو هر کارمو. محبوبہ ستا د آمد مقصد څه دی؟ تپو ذہن ترازی ارس خوشتا کنا دا آقا دا آمد بیا مقصد و ضرورت سدے. ہر چیز موجود دے. محبوبہ تس تراغے نو طالب وی دو خبر ذہن کے دا دو خبرو تا آقا راغے. ہر یو سشتا خوخبل مالک پہ جنگلو نشتا. آقا راغے ہر کستے پروردگار خودو
حاکم ته مویل معبود یو گنا، تو بادشاہ ہوئی خو واقدار او تصرف والا نہیں، بلکہ پزمک یو قطعہ تو نظام خو چلے، خدا کل عالم نظام چلو ان کے استارب دے وے منا. نو کرتے ہوئے تا تا ہر یو سیز ملاوی گی، خدا یو لوی رب حق دے در باندے، داغت توحید او منا. تاجر تے مویل یو رب او منا، زراعت پہ شت مویل یو رب او منا، پا یو رب باندی عقیدو ایمان جوڑ کا. آقا راغے تا سٹول خپل کارون تر سرکی، خو رب العالمین وحدہو لا شریکو ملے. او دویم خبرہ آقا راغے دے دا پارا چه دانت تجارت کے نسوک چه دی سنگ اوال خو چه تا مالدار شے، تا زراعت کے خو چه سنگ میوہ خرسے و پا کم انداز خرسے، خراب پا خرسے و کلوندہ خرسے، پا قسمہ قسم رنگونو باندے خرسے. آقا دے دا پارا راغے چه دا یو بالحق او پہ جنا، بس پروردگار کائنات قانون روڑو، عقل نکار واخلا کا بادشاہ پلان دے رعایہ باندے ظلم مکوا، کا تاجر پا تجارت کے فراڈ او دروغ موایا، کا بزنس مین یہ نو خلق سر پا ڈیلنگ کے فراڈ مکوا، کا تزمیدارے یا سخر سون کے غستن کے نو کرمال کوٹا مال پدے کے فرق کوا، کوٹا پا کرم آندے مخر سوا. کتا عام خپل منس کے دا چم گونڈو دا قبلے خاوندے نو دانا چے یو بلتا ظلم او نقصان رسے، خپل منس کے رواداری قائم ساتا. آقا راغے ہم دا اللہ حق اخکارکو، ہم دا مخلوق حق اخکارکو. مقصد دا آمد مصطفیٰ دا شو او اعلانیو کو کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تاسو بہتر قوم یئی، بہتر امت یئی، صرف پدے وجہ باندے چے بخپل پا قرآن او پا سنت زان پوئے کے بیا دا اللہ احکامات عام مخلوق تو رسے. کا بادشاہ دے اغتم لارشے، کا تاجر دے اغتم لارشے، کا ڈاکٹر دے اغتم لارشے، کا انجینئر دے اغتم لارشے، کا بزنس مین دے اغتم لارشے، کا کم شعبے سرے تعلق دے اغت لارشے. ہم ورطا دا پروردگار حق ہے، ہم ورطا دا مخلوق حق کا رکے، اغم پدی دن باندے راولے. آقا دے دا پارا راغے چے دا نظام بدل کی، نظام ختم نکی، نوے نظام در نکی، بلکہ دے نظام کے انقلاب راولی، دا مخلوق نظام بدل کی، دا خالق نظام پاغے باندے واچئی، مخلوق بشریت برابر کی. دا مقصد ہو دا آمد مصطفیٰ خونن امت مصطفیٰ اگر مقصد ہیر کو دا جاہلیت رنگنا واپس بدئی باندے راغلل عذابنو سر حرزے کی مخدی. آقا ختم کردو جناب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی دے، حدیث امام ترمذی راوڑے دے، پا ابواب الفتن کے موجود دے. جناب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی اے خلق یاد ساتیا کو فرمائل او ناشنا خبر اوکا کلچے دا بیت المال مالونا اغا خلق پل حق گڑی. ستا پسر باندے میں پیے وزیران پیسے را جمع کی تا تنرا رسی و غیخ پلی کی پگاڑو کے گرزی کلچ پردے مال و دعام مخلوق مال اغا حاکم خپلو گنی. کلچ امانتونو کے خیانت شروع شی، یو کس تا دی یو سی زمانت کے ورکو آغا پا کی خیانت کئی وہاں کئی. کلچ ملگر زان ترا لنڈ کی او پلار زان نہ جدا کی، پخپل پلار باندے ملگری تا ترجیح ورکول شروع شی.
ادنا صديقه واقصى عبا. ملګری ځان ترا لنډول او خپل پلار ځان د لرې کول. مړه زما د دې ملګري خبره زه چرته غورځوم، پلار مې چې د ده مقابله کې راشي ملګری مې ملګری دی، د ده خبره زه کله هم نه غورځوم، د پلار خبرې ته هېڅ حیثیت نه ورکړو. کله چې انسان ترجیح ورکړي ښځې ته په خاوند یا خاوند د ښځې تابع شي وعق امه او د خپل مور نافرمان شي، ښځه ورته حکم کوي خاوند جی جان تابعدار، مور ورته ډرو کی نو د مور نه مخ واړي او ورتو کی د اکاوي. او کله چې زما په دې قوم او ملت کې مولیان علم شروع کی د دنیا د مفاداتو دپاره، طالب علم حاصلی چې ماته په دنیا حاصل شي دین نه. کله چې د دې مجموعي معاشره کې دمې ګډېدل شروع شو د اجراګانو مجلسونه شروع شي، کله چې ډول او سرنا بینڈ باجے او رباب منګې د دې ماحول په حجرو کې شروع شي، او کله چې په جوماتونو کې رنګارنګ اوازونه پورته کېدل شروع شي. 1400 کاله مخکې دا منې لال وی چې جومات کې رنګارنګ اوازونه نن په موبایلونو باندې ګوره، د کعبې په طواف کې ګوره، د روضې په سلام کې ګوره. کله چې حکمران ظالم شي د ملک مجموعی سطح حاکم ذلیل او رذیل انسان راشي، د قوم سردار شوده سړی وټاکلی شي. اکا فرمای دا حالات چې پتا سوراغلل نو امت مسلمه بیا د زلزلو انتظار کوي، بیا په ځمکه باندې د ورننوتو د ځمکې د شلیدو انتظار کوي، بیا په خپلو شکلونو کې د بیزوګانو او د قسمه قسم رنګونو انتظار کوي، او د برنه په ځان د کانو د باران انتظار کوي. رب کائنات بیا داسې قوم نه معاف کوي، دا گرفتار کی دی باندې داسې عذابونه راځي ځای په ځای دا د کفر د لاس نه ټکولی کېږي. 1400 کاله مخکې جناب ابو هریره رضی الله عنه دا کا د خولې خبر را نه کړ. آیا نه دی نن زمانې حاکم شو دا؟ آیا نه دی نن د قوم مشر او لیډر کمکل، د دین نه انپړ او جاهل؟ آیا نه دی نن زمونږ په معاشره کې او بهر په علاقو کې قوم قبیلو کې ډول او سرنا عام، د اجراګانو د ډمو پروګرامونه عام؟ آیا نه دي نن ډېر خلک چې ملاتوب خرڅوي د څو پیسو دپاره او د حکمران پیسې ته ناست دي؟ آیا نه دي نن دې معاشره کې د مور نه باغیان او د ښځې تابعدار؟ آیا نه دي نن زموږ د معاشرې افراد پلار نه دشمنان او د خپل یار تابعدار؟ آیا نه د نن معاشره دی پوزیشن کې چې خلک خپل مالونه هغه د حکمران نم بچ کوي او د خپلو نه هم بچ کوي؟ آیا نه دی نن دا پوزیشن چې پردی مال خلک خپل حلال حق ګڼي؟ آیا نه دی نن دا حالت چې امانتونو کې خیانت په جرت باندې کوي؟ رب کائنات فرمای د خپل عذاب انتظار وکئ. دا ځمکه ستاسو جرم نشي برداشت کولی، دا اسمان ستاسو زیاتې نشي برداشت کولی، دا هواګانې ستاسو دا ظلمونه نشي برداشت کولی. هر لحظه د نوي عذاب انتظار کوئ، مجموعي سطح باندې به گرفتار یئ، ستاسو نجات بنی. ولی آمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مقصد هم نه دی پیژندلی. نن مونږ آمد مصطفی مقصد نه پیژنو.
عید میلاد النبی دے بس غاٹ برنس دے عیسیانو په سر کې دا او اوږده ټوپۍ دا د عیسیانو لباس منګې په عید میلاد کې اچو سړکونو تروزه سړکونه بلاک کا مریض دے هغه د مري ماشوم بیمار زنانه دا د مري د چا فلایټ دی په غربت په قرض پیسې راغستې دي سړک بند دی ا د تباشي ولې زمونږ جشن میلاد جلوسونه دي او بیانونه دي دا کم دین دی او دا کم مذهب دی او دا فکر تاسو له درکړی چا دی چې سړک بند کجي جلسه ده سړک د جلسو ځای و که ګراونډونو میدانونه د جلسو ځای مزدور مزدوری لراوته دے 2 روپے گٹی ستا د جلسې د جشن برکت دے اغنن 2 روپے کورته یو لړی یو پنډی دے پکی سخانه کی پند پسر کی تسل ور کې بل 50 ور کې ستا جلسو میلاد دے دکانونه بندي نن پندیانو کر روټه نشته دا کم فکر تاسو باندې غالب شو دا کم سوچ پتا سو باندې را دا د چا رنگونه دي چې په دې امت راغلل افسوس بربادۍ سره مخ یو د دین نه باغیان شو عذابونو سره مخ شو خدا را استغفار کوي دانا چې ستاسو الله پنځ لوی قدر دی او دا کم چمړو شو شهیدان شو د دې نشتا څنګه شپه کې غي فنا شو دا یو جړک بی او سحر بستا سو جنازو چتولو د پارا د پنجاب او د آغا یورپ خلق را رسی او جنازه بموجده یاره جی پا کافر و عذاب نرازی سونا کافر دیو پا مسلمان رازی چه من کلمه بیلی دا نکن کافر سکوٹ دشمن دے پا دشمن نرازی آغا تا ڈیل دے اخو اخکارے انکار کرے تو خدا یارے لاسم ورکے او فراٹ کے خلق وی یار دی یار او ملگرینا اگر دشمن دیر خدے چخکارا دا دشمن اعلان دے دا خو ملگریم دے زان دوسم ثابتی فراٹ کئی دوکا کئی ماتا ضرر را رسی یار دا مرگرے کٹکول پکار دی تو خدا اللہ ملگرے تو خدا اللہ نیستے اللہ ولی الذین آمنو اللہ خود دوست دے دا مومنانو نو مومن خور سر وعدہ کرے دا چیزا بتا منم ستا حکم بمنم نو یو طرف تا وعدہ کے بل طرف تا دشمنی کے سزا امتا تا ملاوے گی خکارا دا کفر اعلانو کا اس عذاب دے دل تنشتا کرالو راغلے بھئی کنیستا خیرت تا مسئلہ پاتے مسلمان یا با دو ٹوک مسلمان یا با سوچ کافر سوچ کافرم بچ دے کامل مسلمانم بچ دے دا منس کے ڈمڈول چکم منافق دے دا ہر زے کے پازاب و پس ازا گرفتار دا با ارٹیم پریشان دے پروردگار سپن سبا سی سوخی دا سنچ دورو خبئی او تبا بیا بچے کلم دا سنشی کے دے مجموعی سطح باندے استغفار کوا سحرم استغفار سلزلوایا او مخامم استغفار سلزلوایا دمونس پا بندی شروع کا اس پتن لگی مر کم ٹیم آواز کئی اس پتن لگی کم ٹیم اغنلی دن کے مخلوق پا نظر باندے رازی کلچ دے پا نظر راغلل یا بڑیر استغفارونو کی خو پکار بنا رازی دا دنیا تاسو ډیر عمر تیر کو لیک درته پاتې او دې ماشومانو ته لیک ډیر پاتې او دمر پمنډ یو داسې حالات دي چې د سترګو رپ کې بس حالات بدلی پرون ماشوم یو نن سپینګیره خویونه دې لا بدل نه دي چې قبر ته دا دې ورسېدي حالات دې ته راغلي دي جون لړ شوی په دې کې ته د الله نه باغي د حلال و حرام و تمیز نا مخلوق سر ظلم زیاتے پخپل مس کے مشت و گریبان مجموعی سطح باند خلق و تپریشانے دا منگو تاسو جوڑ کڑے چھ ترسو پوری سی مسلمان نے پکور کے بدے لانجی
بہر برباد یہ تجارت بد ناکام وی مجموعی سطح ظالم حکمران سر بمخے کا صرف استغفار اللہ تد مخپلار کو مقصد در رسول اللہ درا تقدو پہ جندو جن کے دے داکا سنتو نرا وستل نو دنیا و خیرت کے بکامیاب شے رب کائنات دے دا خبر زمن زڑت کزکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ.